مسلمان فکر مې نن داسې اباسین ولیده چې کائناتو کې مې رب العالمین ولیده. مسلمان فکر مې نن داسې اباسین ولیده چې کائناتو کې مې رب العالمین ولیده. جانان ستا یې ودیدن ته هیبتي شوم دومره لکه یوسف چې په لومړي ځل بنیامین ولید. هاجره ځکه ابراهیم باندې مینه شوله، د محمد نوري هغه په سپین جبین ولید. یو څوک خالق ته په سجده شو د رزق سوال وکړ، یو څوک خالق ته په سجده مې ماسپښین ولیده. خلکو خپل خدای لیدلی نه دی خو ایمان پرې لري، ما احسانمن بیګا خپل خدای په خپل یقین ولیده. ووینئ ساخلمه که هر چاته پردی یم محبوبې، افسوس چې لا تر اوسه زه ژوندی یم محبوبې. 10-12 کاله تیر شول او لا هم پسې تیریږي. 10-12 کاله تیر شول او لا اوس لا هم پسې تیریږي چې تا ته انتظار یم لیونه یم محبوبې. ظاهر خو بس د خاورو کنډوله یم محبوبې، ظاهر خو بس د خاورو کنډوله یم محبوبې، خو اصل کې د سیند د تل غمه یم محبوبې. چې ستا د محبت په مکر پوی شم لا وخت دی، چې ستا د محبت په مکر پوی شم لا وخت دی، د خیال په وسعت کې لا کم کیم محبوبې. غزل به خامخا په ښکلاګانو باندې رنګ وي، شاعر د طبیعت یم سپرلی یم محبوبې. پتا چې نازیدم او لتا قربانېدم درزار، احسانمن هغه یو سړی یم محبوبې. دا یو ارمان مې خاورې شو او بل مې په ویشتو دی. کموال صاحب دا یو ارمان مې خاورې شو بل مې په سلګو دی، قسمته دومره خوارې چې تنده مې د ویشتو دی. راځه له جنګه تیر شو او ټوپک په ځمکه کېږدو، راځه له جنګه تیر شو او ټوپک په ځمکه کېږدو، په خدای د مینې خلک یو دا جنګ خو د پردو دی. حالات راته څه داسې ټکني ټکني ښکاري، حالات راته څه داسې ټکني ټکني ښکاري، پښتون پکې غلام شو او اوس وار مې د پښتو دی. اغیار لا خبر نه دی او د ننګ څلی مې وړي، اغیار لا خبر نه دی او د ننګ څلی مې ولي، چې خاوره د غیرت د وطن د میړنو دی. د غرو خلک راویښ کړئ په ښارونو هجوم راوړئ، د غرو خلک راویښ کړئ په ښارونو هجوم راوړئ، د ننګ یوه ناره شئ چې نور وخت د حماسو دی. د غرو خلک راویښ کړئ په ښارونو هجوم راوړئ، د ننګ یوه ناره شئ چې نور وخت د حماسو دی. مزل د تورې شپې به رالنډېږي احسانمنده، مزل د تورې شپې به رالنډېږي احسانمنده، رڼا له بره راغله او بیا لمر په راختو دی.